چې ماده د کامیابی میلو شي دغه د درو خبرو خیال ساتي دا به په ځان باندې داسې کوي لکه چې څنګه یو انسان باندې یو څیز خامخا لازم او فرض وي یو به د کتاب تدلو ادب کوي که دا کتاب د عرض وي که دا کتاب ادب او خیال چېدلو دا به ساتي داسې نه چې دا کتاب کله یو طرف ته لوړه کړی کله بل طرف ته لوړه کړی ته د دغه کتاب نه تعلیم حاصلی دغه کتاب نه علم حاصلی دغه کتاب تا ته ښودله کېږي نو به د دې کتاب خیال ساتي چې د چا په زړه کې د دې کتاب اهمیت نه وي د چا په زړه کې د دې کتاب احترام نه وي نو دغه که هر څومره دی محنت کوي لیکن دغه محنت به د ده سبا په کار نه راځي دویم به خپل د ځای دا کوم ځای کې چې تاسو ناست یئ دا کوم چیر باندې تاسو ناست یئ نو داسې نه چې ستاسو ناستو پورې خبره ده چې کله تاسو پاڅېدئ داسې ټیلیون چې دونه ورکړه یو بل سره چې ونه چیرونه چیرونه ټکراو شو کله یې ماتوئ کله یې سره څه کوئ یا په دې ځای کې چې دونه بس دغه